آمین. اے پروردگار کوم ستا گناہگارو پدې سات د دین چې ده د پاکستان په نسبت الله پاک دې ډېر خلک مسلمانان دي خدای پاک قدم صدوا دې لګي خدای دا په بدوای کې قبول کړي. او پروردگار موږ د دین همیشه نه زړه پارا د دې خلکو نه خلاص کړي. آمین. پروردگار زمونږ اتفاق نصیب کړي, خدای زمونږ اتحاد نصیب کړي. پروردگار شکر دې هسپتالونو کې نه جوړ دي خدای دې جوړ کړي. تاریخ نہ خیو, تاریخ با الو خیو چی کل منگا پا خپل دروش خیلہ کیم یو میٹنگ ہوشی او پا داگے کی میٹنگ ہوشی نمان کوشش دا دے منگ دا حکومت سر اٹرسل نا گوڑو حکومت خا مخا دا خلق مجھو رکی نداری دا پارا با خپل جد و جہد کو مطالبات زمنگا دقا دی چی منگ وایو بایی دا ایریگیشن چی کم نقشا دا 2018 جوڑا دا اق نقشا داگی دا پالو شی او پا آغا سین باندی چی کم موٹروی جوڑ شی نہ پائی کے زمنگ در ٹول سواد پیدا دا بھائی کے زمنگ در ٹول خال کو خیر دے او منگ دک سوال کو او باقی دا کم موجودہ جی نقشہ چی دا دا بالکل زمنگ دا پٹو زمنگ دا کورونو او زمنگ پا دا کلو پا منس کی تلی دا دا دی منگ مخالفت مو خدا واو چی مطلب دا رہے چی دا, دا روڈ دی راشی موٹر وے دی راشی منگ دا موٹر وے خلاف نہیں منگ دا روڈ خلاف نہیں خو منگ وائی چی دا دی متبادل اس مکہ دا منگ سر رشتے 1500 فٹ یا 2000 فٹ مکہ دا منگ سر رشتے سین دے بنجر اس مکہ دا لہذا کو حکومتی پدل کی راولی نو منگ با دیر خوشا لیو او منگ دا خپل جڑا پر یاد حکومت تا کو چکر سین پا غلا راشی دا منگ دا غیو آپشن لے او دا غن مطالبت دا جدا خبر کوم کنا دا مشر ظلم روان دے ٹھیک شو دا من پہیس حال چھ دیکھنا دا موٹر وے نہ منو برس کا دا موٹر وے دوبائی سے کنا دستین بغاڑ دی اوباسی ٹھیک شو منگے بزری جنو نہ منو ایریگیشن دا 2014 کے کنا شروع شو دا ایریگیشن آفس جم بک اون کی دے کم ایج دوچ دے اگے جڑ کلا ما پپل دے اللہ سب کمپیوٹر کی منگے باغی منو او سیریز مگی بالکل نہ منو اسرے نہ منو ٹھیک شو کو پرس کا دوسرا مشر زور ظلم گئی جاتے گئی نمنگ با مطلب ہے شخبل بیا عبادت کو او مطلب دلو بچوا پر کو تاسو سوای چې دا موټر وی جوړ شي کنه موټر وی جوړ شي موټر وی چې دا کنه موږ داغه خلاف نه یو خو د سین بغاړه په 2014 چې ما دا جوړ شو نقشې جوړ شو دا باغ حساب باندې دا جوړ شي دا موټر وی خلاف نه یو موږ د موټر وی دغه خو چې زمون د زرعیز مکو نه او د باغاتو نه د کورونو نه چې دا دغه قدم نشي د موټر وی سونه دغه جوړی د سین بغاړه دی جوړ کی زر پټه دی جوړ کی خلکو ته هیڅ اعتراضات نشته خو د باغاتو او د کورونو د دغه سم کې نه خرابای خو زما مزمن کا پکیم راغل دم کور ته راغل دم خدا غزه چې لکه پاسره پاسره باندې غریبې باندې کور او زګې رخ کړل او موږ د موټر وی خلاف نه یو موږ وای لکه موټر وی روح کی اسواد ترقی او بمروغ شي او خون روغان بمروغ شي اسواد موټر وی چې کم دی اگر سین غاړي لوي سي ال ته روح کی ماغه بلک مزم وږي سیاحت چې راځي کم چې تفریلا راځي او ملوانه چې راځي هغه پتم خون واخلي او ال ته بخونو کې موږ د ازمکی چې کم دی فصلونه بم نورانه کی دل دګي ټول فصلونه بم ته باشکار روزګار بم ته باشي او زمنګ مو کې دغه غریبې سکورنه مورنه ازمکی خو دی هغه وبکم ټول ته باشي.